Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. The object-oriented programming using C++ class Razem Yasaralim. Our non-Bawayu object is a function argument lecture number 11. Nanya topic zamunga de object is a function argument. Object is a function argument mung sanga pass ko. Yo object pa is a function argument sang pass ko. زرا زن تاسو لږ په ډایګرام باندې پوه کوم MS Paint مې اوپن کو دلته کې چې مخکې مونږه سمپل انټیجر او فلوټ پاس کاو نو مونږ به داسې کار کاو چې دلته مو واغس ریټرن ټایپ په دې ځای کې فنکشن نیم مونږ واغس یا ورته مونږ میتھډ نیم وایو دلته کې مونږ ولیکو انټیجر بیا هم ویریبل واغستو بیا کاما انټیجر بیا هم بل ویریبل واغستو بیا پر ایگزامپل ما واغستو فلوټ دا غي ویریبل بل کې مونږ واغستو داسې کار مونږ کاو دا مخکې مونږ داسې کاو اوس چې زه یو ابجیکټ پاس کوم ایز ا فنکشن نو موږ څنګه چل کوو دې ځای کې موږ داسې کار کوو زه دلته کې اگزامپل اخلم د کلاس او کلاس له نیم زه ورکوم فار اگزامپل ای ام پی او کلاس مې سٹارټ کو او کلاس مې دې ځای کې کلوز کو مینس کې مې چې هر څه ولیکل هغه مې ولیکل اوس په دلته کې مونږه څنګه چې مونږه انټیجر پاس کاو څنګه چې مونږ فلوټ پاس کاو نو داسې مونږ ابجیکټ هم پاس کولای شو څنګه دلته به زه واخلم واید ریټرن ټایپ دې ځای کې به زه اخلم څه شي زه کوم فنکشن چې وي د هغې نیم میتھډ نیم مې واغست لکه اډ مې فار ایگزامپل واغست دلته به زه اوس اخلم د کلاس نیم ځکه ابجیکټ چې مونږ کله پاس کوو نو مونږ تاسو مخکې ابجیکټ الریډي ویل چې هغه مونږ څنګه کریټ کوو نو د کلاس نیم اخلو دلته به هم زه کلاس نیم څه واخلم امپلای ای ام پی بیا به زه کاما ای ام پی بیا مې دا واغست دلته به څه کو بریکټ داسې کلوز کو مونږ داسې دا اغستی شو دلته زه راځم پریکټیکل پروګرامینګ مې کوم تاسو به پوه شئ نورم دلته زه اخلم کلاس کیورډ ا دې ځای کې زه اخلم لیکچر نمبر 11 دی راواغستو دا زه چینج کوم دلته کې راځم بلکې داسې به وکړم چې دا به خیر زه مینولی ورکړم داسې دلته زه لیکم کلاس له نیم ورکوم ای ام پی امپلای نیم ورکوم ټیک شو کلاس له مې نیم څه ورکړو امپلای دلته کې یو ډیټا ممبر زه اخلم پرایویټ زه اخلم انټیجر ټي ډیټا ممبر مې واغستو پبلیک زه اخلم یو میتھډ یا یو فنکشن وته مونږ وایو زه اخلم چې واید او نیم ولا ورکوم اډ دې ځای کې زه څه کوم څنګه کار چې ما دلته کې وکړو دې ځای کې هم داسې سیم کار زه دلته کې کوم واید اډ او دلته کې زه لیکم د کلاس نیم ای ام پی ابجیکټ پاس کوم دلته کې هم زه لیکم ای ام پی مې ولیکو په دې ځای کې ما ای ام پی د کلاس نیم دوه ځل ولیکو راځو چې څنګه ولې مې دا ولیکو اوس د دې ډیفینیشن کو آوټساید د کلاس نو آوټساید د کلاس موږ د اکسس کو څنګه د الریډي موږ په تیر شوی لیکچر کې ویل دي دې ځای کې موږ د کلاس نیم ولیکو د کلاس سوري ریټرن ټایپ ولیکو چې واید د کلاس نیم زه واخلم چې امپلای ای ام پی او سکوپ ریزولوشن سره موږ څه کو اکسس کوو دلته څه هیڅ راغی د فنکشن نیم یا د میتھډ نیم دې ځای کې راغی اوس دې ځای کې به زه څه کوم ممبر دې ځای کې به زه ابجیکټ پاس کوم لکه څنګه چې مخکې تاسو ته ما وویل چې دې ځای کې مونږ واغسته مخکې انټیجر چې کله مونږ انټیجر پاس کاو بیا هم څه واغسته ویریبل واغست انټیجر ویریبل فلوټ ویریبل همدغه شان کار زه په دې ځای کې کوم دلته کې زه اخلم د کلاس نیم ای ام پی او دې لپاره زه ویریبل اخلم فار ایگزامپل ما واغسته ایکس بیا مې دلته کې واغسته کاما او دلته کې بل دوه مې هلته کې اخیستلي دوه ابجیکټ پاس کوم بیا مې واغسته ای ام پی او دې ویریبل زه اخلم فار ایگزامپل وای مې واغسته او څه به کوم د دې باډي به سٹارټ کوم داسې کار مې نو اوس زه راځم دلته کې اخلم مین فنکشن یا زه به واخلم دلته کې انټیجر مین او دلته کې د فنکشن څخه اخلم د مین فنکشن باډي اخلم ټیک شو په دې ځای کې زه اوس ابجیکټ کریټ کوم object موږ څنګه کریټ کوو د کلاس نیم واخلو د کلاس نیم اخلم امپلای ای ام پی مې واغستو او دلته کې زه ټو object کریټ کوم یو اخلم ټي1 بیا بل اخلم ټي2 او دریم اخلم چې پای کې ډیټا زه کوم دغه چې هغه د پتی په ذریعه مې زه هغه کال کوم دا دوه به څه کال کوم نو ټي3 مې واغستو ټیک شو اوس چې دا زه کال کوم څنګه کال کوم په دې ځای کې زه اخلم چې ټي3
ډاټ اډ فنکشن. په دې ځای کې زه څه کوم؟ ابجکټ پاس کوم. نو چې زه کله ابجکټ پاس کوم نو زه به څه واخلم؟ یو به زه پاس کوم T1 او بل به زه پاس کوم T2. دا T1 او T2 سری دا ابجکټس دي. ګورئ T1 زموږ سره هم سره یو ابجکټ دی، T2 هم سره یو ابجکټ دی، او دا چې موږ په کوم ځای کې د ډیفینیشن موږ کړی دی نو هغه دا ځای دی. دلته به څه وشي؟ د T1 ډیټا به راشي دلته کې په دې X کې به سټور شي، د T2 ډیټا به راشي دلته کې په څه کې به سټور شي؟ په دې Y کې به سټور شي. اوس دې لپاره موږ ډیټا هم سیټ کوو، یعنی مطلب T1 کې هم بس فلحال څه ویلیو نشته دی او په T2 کې هم فلحال څه ویلیو نشته دی، ځکه چې بره چې موږ کوم T اغستی دی دا ډیټا ممبر دا سره په خپله دې کې څه نشته دی. نو زه دلته کې راځم یو بل میتھډ دې ځای کې اخلم چې void او نیم ورله زه ورکوم دیلم set data. set data مې څه ورکو؟ دل یو نیم ورکو. په دې ځای کې د سمپل سی اوټ او د یوزر نه اخلم چې enter value party. د ټی لپاره تاسو څه کوئ؟ ویلیو انټر کوئ. په دې ځای کې به زه ورکم چې end line او په سی ان کې به زه څه ورکم؟ ټي. د ټي لپاره چې موږ کوم ویلیو واغسته هغه هم دغلته څه کړه؟ انټر کړه. اوس راځم او د ټي لپاره دلته کې د ابجکټ لپاره څه کوم؟ دلته کې ډیټا سیټ کوم. دلته کې موږ ډیټا لا سیټ کړی نه ده، اوس به سیټ کوو. دلته به زه راشم او دې ځای کې به ولیکم چې T1 ډاټ سیټ ډیټا T1 ډاټ سیټ ډیټا دا فنکشن دې ځای کې ما څه کو؟ کال کو. او دلته کې د T1 لپاره ما چې کوم ډیټا وه هغه به سیټ کم او دلته به راشم د T2 لپاره به زه ډاټ سیټ ډیټا دې لپاره به هم زه څه کم دا ډیټا سیټ کم. ٹھیک شو؟ داسې کار وشو. د T1 لپاره چې کوم ډیټا سیټ شي اب دلته کې راشي موږ ته به دې ځای کې ووایي چې دا به کال شي سیټ ډیټا فنکشن چې انټر ویلیو پارټي. فار ایگزامپل ما څه نمبر انټر کو اب راشي دلته کې به څه کې سټور شي؟ په ټي ډیټا ممبر کې به سټور شي. T2 لپاره چې ما کړه دا کال کو کله چې دا ما کال کو نو موږ ته به راشي دلته کې چې انټر ویلیو پارټي او دلته کې چې موږ کومه بله ویلیو ورکو اب دغه ته څه شي؟ سټور شي. زه تاسو پوهه کوم د ډایګرام په ذریعې سره. دلته کې زه رالم هوم ته او دې ځای کې فار ایگزامپل ما یو ریکټینګل داسې واغستو او بل مې دې ځای کې داسې واغستو. ٹھیک شو؟ دلته کې دې له ما نیم ورکو چې T1 دا اولنی ابجکټ شو، دلته کې ما بل نیم واغستو T2 دا زموږ سره دویم ابجکټ شو. T1 او T2 ما دلته څه اغستی دي؟ ابجکټ مې اغستی دي دې کې که نه. T1 یو ابجکټ شو او T2 دا بل ابجکټ شو. اوس په دې کې دننه زموږ سره یو ډیټا ممبر دی. ډیټا ممبر زموږ سره څه شي دی کې T. دلته کې په دې کې په T2 ابجکټ کې هم دننه یو ډیټا ممبر دی او په T1 کې هم دننه یو دی. او دا خبرې الریډي مخکې په تیر شوي لیکچر کې ما کړلې. تاسو په دې نه پوهیږئ نو مخکینی لیکچر خامخا وګورئ، لیکچر نمبر 9 پای کې دا ما کړلې. دلته کې زموږ سره د T لږ باره ولیکم دې ځای کې تاسو ته ښکاري T څه شی دی؟ ډیټا ممبر دی او دلته کې هم سره دا T هم ډیټا ممبر دی. T1 او T2 زموږ سره ابجکټ T زموږ سره ډیټا ممبر دی. دا په دې ځای کې دلته کې بره دا دې ځای کې الریډي اغستی دی. ٹھیک شو؟ اوس دې لپاره چې ما کله دلته کې سیټ ډیټا ولیکله T1 ډاټ سیټ ډیټا نو په T1 کې به دلته راشي دا فنکشن به کال شي او به وشي انټر ویلیو پارټي. د T لپاره به زه څه وکړم؟ یو ویلیو هغه انټر کړم. دا به چېرته سټور شي؟ اب به راشي په T کې به سټور شي، خو په کوم T کې؟ د T1 په ابجکټ چې کوم میموري لوکیشن دی هغې کې به سټور کېږي. لکه داسې کار به وشي. دلته کې ما څه ولیکو؟ T1 ډاټ سیټ ډیټا. نو T1 ډاټ سیټ ډیټا به چېرته سیټ شي؟ په دې ځای کې به سیټ شي. لکه فار ایگزامپل ما دلته کې سیټ کو 100. دا فنکشن چې کله ما دلته کې کال کو دې ځای کې نو زموږ سره په T1 ابجکټ کله کال شو دلته کې ډیټا سیټ شو په T کې په T ډیټا ممبر کې څه سیټ شو؟ 100 سیټ شو. دلته کې دا شان چې ما کله دلته کې T2 دې ځای کې نه کال کو دې ځای کې موږ څه کال کو T2 ابجکټ په ذریعه باندې موږ سیټ ډیټا څه کو فنکشن کال کو. دلته کې به ډیټا سیټ شي په T2 ابجکټ کې په T ډیټا ممبر کې. فار ایگزامپل ما سٹور کو 150 میں سکو دې ځای کې ما انټر کو. ٹھیک شو؟ داسې کار وشو. اوس په T1 ابجکټ چې کوم T ډیټا ممبر دی هغې کې موږ څه اخیستی دی 100 او د T2
په ابجیکټ کې چې کوم ډیټا ممبر دی په هغه کې موږ اغوستی دی 150. اوس دلته کې زه راځم، دلته کې موږ څه چل وکړو، دلته کې موږ دوه ابجیکټ واغست T1 او ډیټا مرته څه کړه سیټ کړه، چونکې دا موږ ارګومنټ پاس کړلی. دلته کې به راشي دې ځای کې به T1 ډیټا چې کوم وي یعنې هلته کې موږ 100 اغوستی دی په X کې سټور شي او هلته کې په Y هلته موږ اغوستی دی څه مو واغوسته 150 هغه به سټور شي په څه شي کې په Y کې به هلته سټور شي. ټیک ده. اوس زمونږ چې کوم مین ټاسک دی کوم مین کار دی راځو هغې له او زمونږ کار څه موږ وایو چې دوه ویلیو څه شي جمع شي. څنګه جمع شي؟ یعنې داسې کار وشي سم شي ښه سم جمع شي. لکه دې ځای کې زه داسې کومه چې ټي ته زه اساین کومه په ټي کې زه ټي څه شی دی ډیټا ممبر دی په ټي کې زه اساین کومه چې T1 ډاټ ټي جمع T2 ډاټ ټي داسې کار کوم. اوس تاسو وګورئ دلته کې T1 څه شی دی T1 ډاټ ټي نو T1 ډاټ ټي تاسو وګورئ بره T1 ډاټ ټي دلته کې زه راخلم یو سمپل پنسل. ګورئ T1 زموږ سره دا یو دی که نه دا T1 شو او ډاټ ټي یعنې موږ کوم یو کال کو موږ دا فنکشن کال کو. ټیک شو. په دې کې ویلیو سره په دې کې ویلیو زموږ سره دا 100 دلته کې ویلیو څه شوه زموږ سره په T1 کې زموږ سره T1 ډاټ ټي کې ویلیو زموږ سره څه وشوه 100 بیا پلس راغی دې ځای کې او دلته کې که تاسو وګورئ نو په دې ځای کې زموږ سره د T2 ډاټ ټي T2 زموږ سره دا ابجیکټ شو په دې کې چې کوم ډیټا ممبر دی نو په هغې کې سټور د 150 نو دې ځای کې راغله 150 او دا دواړه څه شو جمع شو او چېرته سټور شو دا دواړه سټور شو په ټي کې په ټي کې زموږ سره ویلیو څه راغله په ټي کې دواړه جمع شو او ویلیو زموږ سره راغله 250 تاسو ښه پوه شئ equal to 250 یعنی x یعنی 100 او 150 جمع شو نو څه شی راغی 250 د دې نه مونږ ته رزلټ راغی. دلته کې راځو دا څه لیکم داسې زه به دې ځای کې داسې ولیکمه چې ټي ته به زه اساین کم چونکې هلته کې ما T1 T2 واخیستو هلته کې ما څه اخیستی دی x او y مې اخیستی دی زه به واخلمه چې x T1 چې کوم ابجیکټ دی هغه ډاټ سوري x ډاټ ټي ځکه دلته کې موږ x اخیستی دی دلته کې ما ټي ډاټ T1 ډاټ ټي واخیستو خو دې ځای کې ما څه شی اخیستی دلته کې ما اخیستی دی x ټیک شو x څه شی دی زموږ سره دې ویلیو دې ځای کې راغله په دې x کې سټور ده ارګومنټ موږ څه کړو دې کې پاس کړه که نه نو T1 دلته کې راغی په x کې سټور شو او Ty دلته کې راغی په دې ځای کې سټور شو x ډاټ ټي بیا جمع x ډاټ څه شي زه سوري y ډاټ ټي y ډاټ ټي داسې کار دلته وشو. ټیک ده دلته کې د دواړو څه شو جمع شو او هغه چېرته لاړ په ټي کې سټور شو دلته کې زه په سکرین باندې ډسپلی کوم پسې آوټ کې او ورته لیکم په ډبل کوټس کې چې the value of t after addition is یا از نه اخلم بس سمپل داسې ولیکم او دې ځای کې به زه څه واخلم ټي ځکه په ټي کې دا سټور ده. ټیک شو. څه ایرر دی دلته کې ګوډ په دې ځای کې دلته کې مونږ ډبل کوټ وانغوست ځکه دا ایرر راکړی. ټیک شو اوس په ایرر ختم شي. راځو دا رن کوو. څه وایي دوی مونږ ته وایي چې انټر ویلیو پار ټي د ټي دپاره ما ویلیو انټر کړه د اولني ابجیکټ دپاره. ټیک شو. دلته کې ما څه شي انټر کړی دلته کې ما انټر کړلی 100 دلته کې هم زه T1 ابجیکټ دپاره انټر کوم چې 100 بیا راکوم موږ ته یو میسج چې انټر ویلیو پار ټي د ټي دپاره خو یعنې زموږ څه چې کوم دویم ابجیکټ ما اخیستی د هغې دپاره زه انټر
ویلیو انټر کوم 150 ګورو چې موږ ته انسر څه میلاویږي. نو وایي د ویلیو اف ټي افټر ایډیشن 250 دلته موږ ته څه میلاو دی 250 که نه. دلته کې هم موږ ته انسر میلاو شو 250 او دا ځکه موږ ته میلاو شو په دې ځای کې که تاسو دلته کې وګورئ دلته کې موږ آلریډي دوه ځل دا کال کړی دی T1 په دې ځای کې چې ما کومه ویلیو انټر کړه نو هغه ما انټر 100 او دې ځای کې چې کومه ویلیو ما انټر کړه نو هغه ما انټر کړه 150. ټیک شو. نو دې ځای کې څه چل وشو د T1 دا ویلیو ولېږله ارګومنټ یې پاس کو دلته کې راغی x ته T2 خپله ویلیو پاس کړه دلته کې راغی په y کې. نو په دې ځای کې تاسو په کمنټ کې ورته لیکلی شئ نو هم ولیکئ په x کې سټور شو دلته کې څه شیزه 100 او دغه شانته کې په وای کې سټور شو په دې ځای کې څه شیزه دلته کې 150 وګورئ اوس دلته کې د 100 ویلیو رااله په دې x کې سټور شوه 150 چې کوم ویلیو هغه رااله په y کې سټور شوه او x او y په دې ځای کې موږ دا جمع کړل د هغه ویلیو موږ اساین کړل t ته او په سکرین هم سمپل ډسپلی کړو. دې ته ویلی شي object is a function argument. انتهایی اسان ټاپک و. امید ده چې تاسو په دې باندې پوه شوي یئ چې چاته هم څه مسله یې اوپنلی کمنټ سیکشن کې ویلی شئ. که تاسو د اوسه پورې زمونږ پلی لیست نه وي سرچ کړی نو مهرباني وکړئ ټول پلی لیست د سی پلس پلس چې کوم فنډامنټل اف سی پلس پلس دی هغه هم وګورئ بیا اوپ هم وګورئ. که ویډیو مو خوښه شي نو لایک کړئ ملګري سره شیر کړئ او د حوصلې لپاره یو کمنټ پې وکړئ. نن پورې همدومره کافي دی. الله